شروع کوم په نامه د لوی خدای چې ډېر زیات بخښونکی مهربانه دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما مینوالو قدرمندو خوشحاله اوسئ. هیله لرم چې ټول مینوال به روغ جوړ وي او د ژوند نه به مزې اخلي. د حایون صاحب په فرمایش باندې څه شعرونه شریکومه چې زما پښتو څه د کمال ژبه ده، خون د جلال خون د جمال ژبه ده. ما لوی الله پښتو کې وپېژنو، ما مصطفی پښتو کې وپېژندو. زه د قرآن په معنا ورسېدم، زه د لوی شان په معنا ورسېدم، زه په معنا د کلمې پوهه شوم، زه په معنا قصیدې پوهه شوم. امادل اسلام پښتو کې وپېژنه، ما لوی ما پښتو کې وپېژنده. زه د هارون کې څه پښتو کې کوم، هم د کارون کې څه پښتو کې کوم. دا اوداسه نیت په پښتو کې کوم، د هر مانځه نیت په پښتو کې کوم. دا اوداسه نیت په پښتو کې کوم، د هر مانځه نیت په پښتو کې کوم. زما پښتو د لوی غیرت ژبه ده، زما پښتو د ننګ جرأت ژبه ده. دا د خوشحالو اخمشا ژبه ده، د باچا خان د لوی بابا ژبه ده. دا د خوشحالو اخمشا ژبه ده، د باچا خان د لوی بابا ژبه ده. قسم په خدای چې دا درنه ژبه ده، دا زما خپله پښتنه ژبه ده. غیار به وایي چې ترخه ژبه ده، خو دا د شاتو نه خوږه ژبه ده. او چې د جرګو مرکو ژبه ده، چې د جرګو او مرکو ژبه نو هغه ژبه د پښتو ژبه ده. دا د مینې د جذبو ژبه ده، د یوسف خان او شیروانو ژبه ده، د محبت د سلسلو ژبه ده، د ادم خان او درخانو ژبه ده. او دا کاغیار ورته وسر څه وایي، دا کاغیار ورته وسر څه وایي. دا خو حمزه بابا صفا ویلي، زه به جنت ته د پښتو سره ځم، زه به جنت ته د پښتو سره ځم. وي دا د بخار نه د سپرلي ښکلا ده، دا پښتونخوا مې قدرتي ښکلا ده. او په دغه خاوره مې ارمان مړ شوی، په دغه خاوره مې جانان مړ شوی، په دغه خاوره مې ارمان مړ شوی، په دغه خاوره مې جانان مړ شوی. دا په قیمت مې د خپل ځان ګټلی، پښتونستان مې د ډېر ګران ګټلی. او دلته مې ډېرې مورکۍ بورې شولې، دلته مې ډېرې خور سرتورې شولې، دلته چپې چپې سیندونه تللې، دلته د وینو سیلابونه تللې، دلته چپې چپې سیندونه تللې، دلته د وینو سیلابونه تللې. باجوړ خلته په وینو ککړ د سوال مې دلته فریادونه تللې. او د غیرتمندو قبایلو کورو پښتونستان مې په لوګو کې تورو. د هرې مور د خولې ناره وتله، د پښتون د کور جنازه وتله، د هغې بد مونږ ته ښکلا جوړه شوه. نن مې اباده پښتونخوا جوړه شوه. او ډېر یې لیدو ته په ارمان را درومي، ورته د لرې انګریزان را درومي. ثوابې سوات او پېښور ښکلي دي، د دغې خاورې نه ځوانان ښکلي دي. د محبوب جان د شاعرۍ ښکلا ده، دا پښتونخوا مې قدرتي ښکلا ده، دا پښتونخوا مې قدرتي ښکلا ده. ډېره زیاته مننه.